देखिए इस शख्स को। बड़ा ही मासूम दिखने वाला ये शख्स असल में बहुत बड़ा चोर है। उसने लड़कियों के दिल, नींद, चैन और पता नहीं क्या क्या चुराया है। गूगल, इंस्टाग्राम और फेसबुक पे बहुत ही चर्चित रहने वाला ये शख्स आजकल आपके शहर की सड़कों पे घूम रहा है। यदि आपको मिले तो खुद ही मजे न उठाएं, दूसरी लड़कियों को भी बताएं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इरफानुल्लाह मस्तासु और तासु मलगरे पे प्रोग्राम द पश्तो फोटो एडिटिंग के नन न्यूज़ अलबिया दी न्यू वीडियो सरा हाजिर यम। उम्मीद लरम چې تاسو بخواه شي. خو د ویډیو شروع کیدون اول خو زه تاسو ته دا وایم که تاسو چیرې تر اوسه پورې زموږ د پښتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ نو پلیز په دې سبسکرایب باندې کلیک وکړئ او په خوا کې به د غنټې راشي په دې باندې به هم کلیک وکړئ چې زموږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې تاسو ته رسي. ټیم ډیر نه خرابوم زه خپل ویډیو طرف ته. د ټولو نه اول به تاسو په خپل موبایل کې دا یو اپلیکیشن اوپن کړئ او لږ شان به دلته کې انتظار وکړئ چې دا لوډینګ لږ کوي. نو چې دا لوډینګ ختم شي نو تاسو به دلته لږ ښکته راشي. دلته کې تاسو ته لیکلی دی بریکینګ نیوز، په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او لږ لوډینګ به وکړي. تاسو به ورته لږ انتظار کوئ. ګورئ زما والا نیټ هم لږ سلو دی نن، تاسو به ورته انتظار کوئ چې کله داسې راشي نو تاسو ته ښکته وګورئ. تاسو ته کریټ لیکلی شوی دی، نو په دې کریټ باندې به تاسو کلیک وکړئ نو دا ستاسو ویډیو به ډاونلوډ ته سټارټ شي. نو تاسو به دلته کې لږ انتظار وکړئ چې د ډاونلوډ کمپلیټ شي. نو تاسو ګورئ زمونږ ډاونلوډ کمپلیټ کېدو والا دی، کمپلیټ شو. نو تاسو ته به یو داسې شان انټرفیس راشي، ښکته تاسو ته د پلس نشان ښکاري. په دې پلس نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ نو دلته کې به تاسو ګیلري اوپن شي چې کوم تصویر هم تاسو دلته کې سلیکټ کول غواړئ په هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ او هغه به داسې طریقې سره دلته کې ولګوئ او بره چې کوم ټیک مارک تاسو ته ښکاري په دې ټیک مارک باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله دا تاسو داسې طریقې سره ولګول دوه ځل به تاسو په ټیک مارک باندې بره چې کوم تاسو ته ټیک مارک ښکاري په ده باندې به دوه ځل کلیک وکړئ او اوس به تاسو نو تاسو ګورئ دلته کې تاسو تصویر ایډیټ شول نو په ده باندې به تاسو اوس کلیک وکړئ چې دا ویډیو تیارول د تاسو والا سټارټ شي. اوس به تاسو والا ویډیو جوړه شي اټومیټیکلی. نو تاسو به دته انتظار وکړئ چې دا 100 پورې ورسي. د اپلیکیشن لینک په تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاو شي. سیمپلی تاسو په هغه لینک باندې کلیک وکړئ نو د اپلیکیشن به تاسو ته راشي او په خپل موبایل کې انسټال کړئ که تاسو داسې ویډیو جوړول غواړئ. او د نورو ښایسته ښایسته ویډیو او ښایسته ښایسته تصویرانو جوړولو دپاره به تاسو ته د ویډیو تر لاندې د سبسکرایب لیکل شوی په هغه سبسکرایب باندې کلیک وکړئ. په خوا کې به درته ګنټې راشي په هغه باندې به هم کلیک وکړئ. هغه سره به دا کېږي چې مونږ کومه یوه ویډیو هم اپلوډ کوو نو د هغه نوټیفیکیشن به تاسو ته درځي. نو تاسو به ډېر په اسانه سره بیا زمونږ هر یوه ویډیو کتلی شئ. نو تاسو ګورئ زمونږ ویډیو چې کومه دی هغه نن مې ته ورسېده نو زمونږ ویډیو جوړه شوله. ګورئ دغه شان دې جوړیږي او زمونږ ویډیو اوس جوړه شوله. نو سیو کېدو دپاره بره چې تاسو ته کوم ایکسپورټ لیکلی شوی دی په ده باندې به تاسو ایکسپورټ باندې به تاسو کلیک وکړئ او ښکته چې تاسو ته کوم دغه نشان دی نو ده باندې به تاسو کلیک وکړئ. د ویډیو به تاسو په ګیلري کې سیو شي. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو پلیز زمونږ حوصله افزایي دپاره په دې لایک بټن باندې کلیک وکړئ چې زمونږ ویډیو لایک شي او داسې لږ ښکته راشي. دلته کې تاسو ته لیکلي دي ایډیټ ا پبلک کمنټ په دې باندې کلیک وکړئ او دلته کې یو ښایسته شان کمنټ هم وکړئ.
په لایک او په کمنټ باندې تاسو نه هیڅ هم نه ځي خو زمونږ حوصله افزایي کیږي چې کله تاسو دلته کې یو ښایسته شان کمنټ ولیکئ نو تاسو به په ده باندې کلیک وکړئ نو ستاسو کمنټ به موږ ته راورسي او که تاسو چیرې تر اوسه پورې زموږ د پشتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز د ویډیو لاندې د سبسکرایب بټن باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو ته به یو ګنټې راشي په ده باندې به هم کلیک وکړئ چې موږ هر یو ویډیو نوټیفیکیشن د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي